لومړی برخه د روغې ټولنې ارزو لټون جوانه دی ومانده او په دې منډه کې تر نور نورو مخ کې کېدا تا کمیابي وایي هو غوړي خپل مخې تنه بلکې نورو ته ګوري سرعت یې کمی او دا خطر شته چې چی په خې چیرتل تیږي سره ولګي یا بل مشکل ورپیش دی نورو په کار کې کار لري او دی نورو په کمیابي باندې زړه خوړل جوند کې د ماطي او ناکامي سبب ګرځي کله کامیابی څه مطلب په خپل کارونو کې پرمختګ وي نو د دې پرمختګ لپاره آرام زهن او لازم وخت په کار دی هغه څوک چې د نورو په خصوصي ژوند کې د لټون عادت لري نه یې زهن آرام وي او نه خپلو چارو ته کافي وخت مومي دا عادت د شخصیت دی ود مخه نسی او د وګړې د اخلاقي زوال سبب ګرځي دی بل چا دي شخصي لیکل وستل دي نور دي خبرو دي اوريدو لپاره دي دروازي شاته درې دل او يا بل چاته په غلا غلا ور قاتل چې څا خوري څکاوي او څه اغوست دي په اخلاقي لحاظ جواز نه لري هر هغه کلټور چې دي نورو په شخصي ژوند کې دي مداخله جواز پکې زیات دی او دي بل په کار کارلارل ورکی عیب نه ګنل کېږي د ټولنې د پرمختګ لارې اګه زده ټولنه هر وخت ودا کوي چې وګړی ودا وکړي او د وګړی ودا حال اسانه وي چې د ټولنې غړی له ځانونو دیو بل مفتشان او څارونکو جوړ نه کړي په اروپا کې ودا هغه وخت چټک شو چې د ټولنې غړی دیو بل خصوصي حرم ومانه او دیو بل خصوصي جوان باندي تفسیرای د شرم چاره وبله د دې لپاره چې د فردی ژوند په چارو کې کامیاب شو چې په اخلاقي لحاظ واده وکړو او ټولنه مترقی وکړي دا راته ضروره ده چې تر واسه واسه دیو بل په شخصي ژوند کې لم داخلي لاس واخلو او د قران کریم په دې قول عمل وکړو چې ولا تجسسو یعنی د بل په کار کې تجسس ما کوي په تورات کې تجسوس د ستر ګوښهوت بلل شوی دی او په بنیادم ته اختار ورکو لګي چې تر هغه پوري چې خدای پر انسان لوړولې دا ورحق هو د څنځد کې دی د لټون کول دا توراتي تعبیر دی وادي او نیکمرغي مخه نيسي انسانان او سنای عظیم تمدون د لټون په برکت جوړ کړي دی هغه قانون چې د لټون ځای خطا کړي دی او په فطرت کې نه بلکې دی یو بل په شخصي ژوند کې تجسس کوي خوره نه دلیدلي د دي دي ديار لسو درنیوي مننه